رحمان الرحیم نادره بالکل وس ان شاء الله سی روانه او گیا او دغه رش زیاده رش زنانه می دغه نارینه کې سات او انتظار ډیر کړي غنشته کا وخت نی او بالکل دغه سبا وخت سات 3 بجې می راسه او ډیر ماخان ماشام پرې ځوان انتظار کړيګا او دې انتظار مشران بالکل وایي چې څو عمر کیږي چې بل ناتراځي